ومولانا محمد افضل صلواتك باذن معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه. ولقد اتينا يقينا وركلو منك لقمانا لقمان تال حكمتا حكمت او دانشمندي حكمت او دانشمندي انشکر للہ چھ شکر کوئی دا اللہ تعالی و من یشکر او سوچ شکر کئی فینما خبر دا دا یشکر للفسی دے شکر کئی دا فائدی دا زان لپارا و من کفرا او سوچ کافر شو فین اللہ نو یقینا اللہ تعالی غنی بے پروا بادشاہ دے حمید دا تعریف مستحق دے حمید مانا دا تعریف مستحق دے نمبر اول حکمت منگا ذکر کڑا چھے حکمت سے تو بھئی کڑا بھئی صرف لگا تر غیرہ زیر گئی او نمبر دویم شکر نو شکر سے تو بھئی نو ردے تعریف دے عمل کول مطابق دا نعمت خداوندی عمل کول موافق دا نعمت خداوندی دیتا شکر ویلشی نو تفصیل دارے چی اللہ بدن در کرے دے بدن بانے خیر کول اللہ مال در کرے دے مال پا خیر کی صرف اول اللہ منصب در کرے دے منصب کی دا خیر طلب کول اللہ اولاد در کرے دے داوی خطر بیت کول نو ڈیپینڈ اللہ علم در کرے دے داوی نشر و اشاعت کول وَمَنْ يَشْكُرْ سُوچِ شُكُرْ كَيْ خَبْرَ دَادَانِ شُكُرْ كَيْ دَفَائِدِ دَزَانْ لَبَارَ وَمَنْ كَفَرَ اَوْ سُوچِ كَافِرْ شُو فَإِنَّ اللَّهَ نُو يَقِينَ اللَّهَ غَنِيُّ الْبِي پَرْوَادِ حَمِيدُ الْدَتَارِ مُسْتَيْقْ دِي وَإِذْ قَالَ آيَاتْ كَاچُوِ لُقْمَانِ لِبْنِهِ زُوِيخ بَلْتَ وَهُوَ يَغِذُ دُوَاسْكُو نَسِيَتِ كُودَتَ سِو گردہ وی یا بنیا اوزوی زما لا تشرک باللہ شرک مکو اللہ سر شرک مپیدا کو اللہ سر اللہ شرک لظلم عظیم یقینا شرک دیر لوی ظلم دی نو دا شرک نبالا بل لوی ظلم نشتا دا توحید نبالا بل عدل نشتا دا آلا درجی عدل دی توحید او دا لوی درجی ظلم دی شرک ذکر دوارو تعلق اللہ سر دے دا توحید تعلق پا مثبت بنیاد دا شرک تعلق پا منفی بنیاد وَوَسْرِنَ الْإِنسَانَ مُنگَ حُکم کڑے دے انسان تابِ والدے ہی والدین و دسرد احسان کولو حملت امہو وانن غلا وانن کیری کڑے دلرا اڑل کیری کڑے دلرا اڑلے دلرا بار کڑے دلرا مورد دو وانن غلا وانن وان کمزور ہے تو وہی پہ یو کمزور ہے دباس دبلے کمزور ہے او دا مستلزم دے تکلیف لا نو وانن غلا وانن پہ یو تکلیف دباس بل تکلیف یعنی بلا دیر تکلیف ہونا زکر دا بچے پا خیٹا کی کیری کول دا یو تکلیف ہونا دی دا بلا دیر تکلیف ہونا دی دا بچے پیا پا لاسو کی گردول دا یو تکلیف ہونا دی دا بلا دیر تکلیف ہونا دی شمیر لے نشے حملت امو وانن غلاوان وفصالو فی غامین اپای ورک ولدتا فی غامین پدو کالو کی انشکر لے چھ شکر کوا مال پارا والے والدے کا والدین اخبر دا پارا الی المسیر یقینا ما توا پسید نو وفصالو فی غامین دلتا دو مسئلی دی دلتا تولی کم چھ کم از کم مدد حمل حمل مانا پخیٹا کم از کم مدد حمل دا ٹولو امامانو پنیزمان شپک میاش دیدہ او زیاد نا زیاد مدد حمل دا امام سے پنیزمان دو کالا دا دا امام مالک و احمد پنیزمان درے کالا دا
اور امام شافی پنیز بانے سلور کا لحمدہ نمانا ادارہ چکد نکاح کولو نشپک میں اشتے بعد بچے پیدا شی او دا پلار دا زانا نفی گئی نا یعنی اگر پہ اعتراض نشتا نو دا لیجیٹی میٹ بچے دے دا سچے دے لیجیٹی میٹ بچے دے خوپری مچے اور پیدا دے لیجیٹی میٹ بچے دے خوپری مچے اور پیدا دے وقت اڑوان دے پیدا دے صحیح شو او دا کرنگی کہ او پلار مر شو او د خزې په خېټه باندې حملو مثلا د شپږو میاشتو او وخت تېرېده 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 تر دوو کالو پورې او دوه کاله کې دننه پیدا شو نو دا هم لیجیټیمیټ بچی دی قانوني بچی دی امام سے پنیز دنوں پنیز بانے درے کا راو سرور کا اگر استدلال لیوڑے دے دے اولوی تابعی پیدائش بانے امام زحاق نام ہے دے عبداللہ ابن عباس شاگرد دے الزحاق ورطوی خندیدون کی دوحاق مانا خندیدون کی ذکر دے چی پیدا شنو غافونے مشیوی وہ خاندلے ہو نو دے تقریبا سرور کا لے دے مور خیٹے کیوں سرو کر بس بنے تو وعدہ چلا گئے دادا بھائی بس پورے زلمے ہو چلا گئے خرچہ ہوتا بچوا صحیح کموں گا کہ دا وی ہوم نہ دے تو وہ شاز نہ دیر سوئی ورتا شاز ایکسپشنل کیس ایکسپشنل کیس بائے رول او قانون نہ جڑے گی امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمائے پہ ایکسپشنل کیس بانے رول او قانون نہ جڑے گی رول او قانون پہ جنرل شے بانے جڑے گی دیکھا رول او قانون خوبی جنرل صحیح اور وہی دیکھ حدیث تھے حدیث پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی چلے دو کارو نزیاد بچے دا مور خیٹا کے نشی پیدا کے دے ولو بفلکت مغزل تاسو ورتسو آئے تاسو تاسو سرخری درے ہو پمبچی پہ تارو لگئی ہاں آگئی کہ بھئی یو دو اس پنی یو نیخ شیو دک پہ ورتا بھئی دک پہ جائیں تا سرخان لگئی بھئی چلے اول دیوم لیدلی بار تا دیر یو سیخی پکی نرے آگئی تا دک وئی آگا سیخ سر یو دورو بندی واشن لگی دلی پونائی جوڑے چاہا خوزینہ صحیح اس دا مغزل دا دے تاسو ورطا ریشل وائی دے دا ریشل صحیح ریشل نو دا گا دکھ چی سورہ ساتھ کی تاوی گی دا دکھ چی سورہ نینو سیکنڈ وم کم کی تاوی گی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وہی بچے دا مور خیٹا کی دا دکھ دا یو وار تاوی دو پا انداز ان زیادت نشی پیدا کی رہے دو کارنا زیادت نشی پاتی کی رہے صحیح نلتا حدیث دے دا پیغمبر علیہ السلام اور دا سائنٹیفکلی اور فیزیکلی ہم ثابت دے صحیح پیغمبر علیہ السلام ہے چلائے کسر والد فی بطن امی ہی فوق سنتین ولو بفلکت مغزلے دیکھر دو کارنا بعد پاتی دے با مردوی صحیح دے بچمن دے نہیں دے با مردوی دیکھر جو حضور علیہ السلام ہے دو کارنا زیاد دا دی دکھ دا یو وار تاوی دو پانداز ہم زیاد نشی پاتے کی دے صحیح شوہ نردی وجی نعمان صلی اللہ علیہ فرمائی چی اکثر مدہ دا حمل سورہ دا دو کالا او کون مدہ سورہ دا شپک میں اشتے بیا بلا مسئلہ چی مدہ دا رضاعت دا پائی ورکولو مدہ دا پائی ورکولو دا دا دو کالا دا طول امامانو پنیز او دونیم کالا دے امام سے پنیز خوز قرآن کریم کی دوارا تصور را غلی دیدزا ہے دو کالو ذکر روش
وفصاله في عامين باي ورکا ولدتا دو کالا دقنا کی سورة بقرة کیم راغلی دو کالا خب یا پا سورة احقاف کی راغلی دی دیرش میں آشتی سور راغلی دی دیرش دیرش میں آشتی سو کالی دو نیم کالی سورة احقاف ترسی پاکستان پارا دا آیت نمبر 15 ووصینا الانسان مونږ حکم کړی دی انسان تا به والدینو د سره احسان د احسان کولو حملت امه کرها بار کړی دلرا په خېټه کې مور دد قرآن په تکلیف قرآن معنا په تکلیف ووضعت قرآن او زیږولې دی په تکلیف وحمله ابارول دد وفصاله اپی ورکول دتا سلاسون شهرا دیرش میاشتې دي نو اوس باقي امامان وایي چې دلته دوه لفظ راغلل وحمله بارول دد وفصاله اپی ورکول دد سلاسون شهرا دیرش میاشتې دي نو هغوی وایي امام محمد او امام ابو یوسف چې د امام صاحب شاګردان هم دي نو هغوی وایي دي کې دا شپږ میاشتې دا د حمل دي او دوه کاله د پایو دي او امام صاحب رحمت الله علیه فرمایي چې دا حمل د خېټې حمل نه دی دا د لاسو حمل دی دا کوم حمل دی دا د لاسو په لاسو کې ګرځول د ده اپای ورکول د ده دا دیرش میاشتې دي سوره دي دا دیرش میاشتې دي نو دوه نیم کاله شو سوره شو دونیم کال شو نوس مونږ ورته وی سمره د اختلاف چې اوس د امامانو د اختلاف خو دې فائدې څه ده فائدې ډېر غټه ده فائدې ډېر غټه ده نو د ټول نه اهم فائدې دا ده چې حرمت رضاعت د پای ورکولو په بنیاد چې کوم حرمت راځي دا په دې موده باندې موقوف دی په څه باندې موقوف دی په دغه موده باندې موقوف دی اوس که ماشوم د رضاعت د مودې نه وتلی او بیا یې د یو بلې ښځې پای وسکل نو هغې مور کیږي خو نه ځکه هغه دغه د رضاعت موده نه ده شودې اوس دغه لپاره غذا نه ده شودې اوس دغه لپاره غذا نه ده او که دغه موده کې دننه د یو پردې زنانه پای وسکل نو هغې رضایي مور شي د هغې اولاد رضایي رونه خویندې شي دا هغې خاوند رضایي پلار شي نو د نورو امامانو په نیز چې دوه کاله کې دننه سوره کې دوه کاله کې دننه چې یو ماشوم د بلې مور پای وسکي نو هغې رضایي مور شي نو که د دوه کالو نه د ماشوم عمر زیات شوی نو بیا هغه رضایي مور کیږي نه او امام ابو حنیفه فرمایي رحمه الله چې تر دوه نیم کاله عمره پورې چې د یوې زنانه پای وسکل نو هغې مور کیږي او د هغې زامن لوڼه هغې رونه خویندې کیږي او د هغې خاوند هغې رضایي پلار کیږي نو په بلا ډېر احکام مرتب دي څه دي په سیف الله خان بلا ډېر احکام په مرتب بیا نکاحونه نه کیږي نو اوس پته ولګېده چې که د ماشوم عمر دوه کالونه زیات شو او بیا دې یو ښځې پای وسکل نو اوس هغې مور نه ده نو د هغې زوی سره د هغې لور سره د هغې ماشوم نکاح کول د نورو امامانو په نیز جایز دي خو د امام صاحب په نیز ناجایز دي ځکه دا رضایي بچی شوی دی دی لا تر اوسه موده د رضاعت کې دی دلا تروسل موده در رضاعت کړي خو د دې دو کالو ستاویل لري امام صاحب پنيز چې دا د دو کال راغلي دي نه نه سبق او سوره بقره کې او سکی سوره بقره کې امام صلوات الله علیه فرمایي د دې تعلق دی نمبر اول چې دا ډیو رائټ تر ماشو دا څه دا دو کال پې دا د ماشوم ډیو رائټ دی باید چې مورې د دوه کالو نه مخکې د پایو نه پرې نه کی اف شی سټل هاز ملک دیر ان دلته زنانو کې دوه پای نشته درې میاشتې پاسو چی شي صحیح پاکستان کې حکم ماشوم نه لږ کوي هلته په مخلوق د خدای نظر دی صحیح دلته مونږ خپل نظر خپل کوو نو الله وایي تاسو بیا پوه شئ ورسره هلته خو ټول ساده مخلوق دی په پاکستان افغانستان کې صحیح هغې میندو کې پای نه خلاصېږي صحیح ده او دلته خو
چونکی ور سره په سایډ باندې انور رواني دا دا فارموله دا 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 فارموله دا اره ټوله بهترینه فارموله چې هغه د مور سینه ده زکه چې د دې بچی کم نیچر دی د دې لپاره ټول ډیمانډز هغه ته د مور پاسینه کې موجود دي نه نه داسې نه وایي اوس نه نه اوس ریسرچ دا دی وایي چې خپل وړکی کې سینه کینسر ده پیدا کیږي سیاتم خرابی نجود کیا چھے کینسر ہوتا ہے بریس کینسر ہوتا ہے وقت جو بل بچی کی اگر ایمیون سسٹم صحیح طریقے سے نہ ڈیولپ کی گی فارمولو سر اگر نیچرل فارمولا اگر اگر ایمیون سسٹم مضبوط کی اگر ایمیون سسٹم مضبوط کی ماں یہ ڈاکٹر ہمیں کتاب نکل دی تاتا میں ہاں وہ پاکستانی ڈاکٹر دے جینیٹکس ماہر دے جینیٹکس د جینیٹکس پہ وہ 500 مشہور ڈاکٹرانوں کے لے نکل گئے الگ باندھے پہلی مو بلاست ہاں الگ باندھے نہ کوئی پتہ الگ باندھے دا ہر شے پرنٹ دے کیمیکل سکرپٹ دے دے صحیح نو اس پتہ الگ باندھے دا پرنٹ تے چم ددی خزی پائے ددی بچی دے پارا دا ٹول نہ بنیادی ضرورت دے اکبر آبادی نن نے یو سل کار اڑان دے سورہ یو سل کار اڑان دے چھ انگریزان لا کلو اکبر صغیر کی دسر نم جات کلو شو چھ کلا اکبر آبادی جو اندے لیر لو شاعر لسان العصر ہو جاتا ناغبے چھ چھ بچے میں کیا بو آئے ماں باپ کے اتوار کی بچے میں کیا بو آئے ماں باپ کے اتوار کی جب دودھ ہے ڈبے کی اور تعلیم ہے سرکار کی آگا ویچ پہ بچی کے با دمور پلار خوی بوئی او عادتونا سنگ راشی دمور پلار خوی بوئی او عادتونا بے سنگ راشی چھے کم بچے تعلیم دا سرکار اخلی او شودے ڈبیس کی تعلیم دا سرکار سرکار تعلیم کی خو اخلاقیات نہیں سیکولر سائنس کی اخلاقیات ہی سیکولر سائنس کو بنے ہٹ لگے بس بانے اخلاقیات دے جنازہ ہو بسا اخلاقیات یہ ڈولے عذاب دے نائن ون ون تکال کوا اس زمان پہ خیال دائیں پدا سے ٹریپ کی نخط ریجے خود دی فیملی سسٹم بانی یقین دے لڑی بلکہ دے ٹول دنیا کے بار چیز فیملی سسٹم ختم شی صحیح دے بھی چیز فیملی سسٹم ختم شی دا حیوانیت دنیا پکار دا سنگ دنیا پکار آج سر مخاطب دے اس قانون دربا دے دا آگا شزی چی بہمین دار اسو دے انجین دے انجوانانی انو دے آگا رسپانس بول کبولی دا سٹوکتی دا پلایا دا اب یا خلو کو دا بیجو پشان کی پوزی بولا او سے اعلان کر دے دے پولیس سٹیشن فائر سٹیشن army go that the hospital there are we no no question asked allah de azat na bungo sati no sura baqara dalar se ha tar ko di hak de ha نو دویم دا چې د دونیم کالو پورې دا د مور پلار په مرزای باندې ده دا په سره آیت نمبر 200 او درویش پیدا مکو والوالداتو او میندے او مکتا والوالداتو میندے یردین اولاد اللہ پید ورکی اولاد بللہ او مکتا فری جانتا ہوگا تھا حولین کاملین دو کال مکمل
لمن ارادا اغچال پارچیا غواڑے ایتم الرزا چیتمام و اکمال در رزاغتو کے نو اس دے زائے دو کارو ذکر شو دا دا مشروع دیو رائٹ دے بغیر دا سریزن نا بغیر دا سکاز نا اغا مشروع دو کارو نمخ کی پرے کول دا تبی نکتہ نظر سر ام صحیح کار دے چی دا اغی ایمیون سسٹم صحیح طریقے سر ڈیولپ شی او دا دو کارو کی ڈیولپ کی گی خبر دین کی رارو واپس پر سبق تھا ووصینا الانسان مونگا حکم کرے دے انسان تا بی والدے دوارے دین اسر دے سال کولو حملت امہ وانن بارئی دلر مورد دو یا بارکڑے دلر مورد دو وانن غلا وانل پیو تکلیف دا پاس بل تکلیف وفصالو فی غامیلے اپایور کولد تری فی غامیلے پدوکالکی انشکر لیما ورطا حکم کردے ششکر کوزما ولی والدے کا ادوالدین اخبلو الی المسیر خاص ما تا واپس استاسو دا نظر ما شکر بکے زکر زدی حقیقی خالق و حقیقی ربیم ادوالدین شکر بکے زکر دادی مجازی خالقان او مجازی ارباب دی حقیقی خالق سوکتے اللہ خو سبب دا پیدایش سوکتی دا مور اپلا حقیقی رازق سوکتے اللہ خو سبب دا رزق سوکتی دا مور اپلا وَإِن جَاهَدَاكَ اس دا آغا زمانہ وا چھے نوجوانان اغی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بانی ایمان راولو ابو داگان خو پر روای بیر پاکی نو ابو داگان و مخالفت کو پشیر کی اختو ادا خپل اولاد دا به زور تنی ولو چې دا دین پرې دی محمد رسول الله پرېښ دی وای نو الله تعالی وی چې ها د مور پلار سره احسان یا دا غي خبره منل دا پتا سو لازم دی خو تر هغه حدا چې سو د خدای او د پیغمبر په ضد درته خبره نه کوي و ان جاهدا کا کاغیتا سرا آرگومنٹ کئی دلائل وی در سرا علا پدے خبرا ان تشرک بھی چی شریک پیدا کی ما سرا ما آغا شے لے سل کبھی علم چی نوشتا پا غیبان علم فلا تو تے و ما نبیائی دا خبرا ممنا و صاحب ما ہاں تعلق سات دے دوارو سرا فی الدنیا پا دنیا کے معروفا شایست تعلق یعنی تا تا دام ہوئی چی کافر شا کافر شا نا اللہ تعالیٰ فرمائی دا خبر ہے ومنا خدا غیب بنیاد ستا دا حق نشتا چی ور سر تعلق ختم کی نا still they are your parents اغستا مور پلار دی نو صاحب ہما فی الدنیا معروفا حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم توی مدینہ منورہ کے دیکھی زم ما مور راغلی دا اخو مشرک دا مور میں راغلی دا ا مشرک دا ما تے پیغام راکڑے تا سر ملاوے گم زور سر ملاو شم پیغمبر علیہ السلام ورتے نہ صرف دا چے ملاو شا دیر لو اکرام ہو کا نہ صرف دا چے ملاو شا دیر لو اکرام ہو کا زکا غر تا مور دا اب اسلام والدین و سرہ دا احسان کا ورہ حکم کئی وَصَاحِبُ مَا مَرْگَرْتِيَا كَوَ دَيْتْوَارُ سَرَا فِي الدُّنِيَا پَ دُنِيَا كِي مَعْرُوفًا شَيْسْتَ مَرْگَرْتِيَا وَتَّبِعْ سَبِيلَ مَنْ أَنَا بَيْلَيَّا اس اللہ تا نوزدال تا یو قولی کا چی دا مور پلار خبر و ترکم حدا منی نو نمبر اول چی دا عقیدے پر زد نی کما خبر و منی چی ستا دا عقیدے پر زد نی نمبر دویم چی دا فرائض نا دینا منا کری نمبر دریم چی واجبات نا دینا منا کری نمبر سلورم چی سنت موقت نا دینا منا کری نو اس نتیجے دارا ہوا تھا چکہ دا فرض کفایہ نہ دے منع کئی یا دا مستحبات و نفل نہ دے منع کئی وہ ایک اتنے کو سیف اللہ خان اس اعتکاف دا سا شہ دے سنت کفایہ دے دا سا شہ دے سنت کفایہ سنت کفایہ مانا وہ کمیونٹی کے چاہوں کر نور اغاڑا خلاص شوا سواب اور سیف اللہ شوا اغاڑا دنوں کے طول خلاص شوا سواب دنوں نے شوا سواب خدا کا چاہو شوا چاہو منا کئی وہی ٹھیک دا چکہ دا کہ نے پرخو بل ہرش دا بل سوک بیو کی کہ نفل نے منا کئی ٹھیک دا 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 مور پلار خبر منا نو بالا درجی نفل دی صحیح فکر سنت موقت نے منا کئی کہ واجبات نے منا کئی وائنا کہ فرض نے منا کئی
وینا کدا کی دے پرزت خبر کئی وینا صحیح سے فرغا نو بس دا بیتا میں درا کر اس بت فائنڈ آؤٹ کے صحیح نو تب اس مفتی رفندہ ہارش کسا کرے خواہ وَتَّبِعَ سَبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيَّ ثُمَّ إِلَيَّ وَتَّبِعْ أَوْ تَابِدَارِكَ وَسَبِيلَ مَنْ دَلَارِ دَآچَ أَنَابَ إِلَيَّ چِرُ جُوِ كَرِ دَمَاتَ ثُمَّ إِلَيَّ مَرْجِعُكُمْ بِيَا مَاتَ وَاپَسِ اسْتَاسُ دَ فَأُنَبِّعُكُمْ خَبَرْ بَدَرْ كَمْ تَاسُ لَا بِمَا كُنْتُمْ تَامَنُونَ پَاشِ چُوَئِ تَاسُ چَامَنْ مُقُولُ يَا بُنَيَّا او زَمَا بَجِيَا إِلَّهَا إِنْتَكُو قِسَدَانَ إِنْتَكُمْ اسْقَالَ حَبَّتٍ مِّلْ خَرْدَنِن انہا دا خصلت و عمل کشریوی مسقال حبت الانداز دیو دانی مل خردل دا مسترد تا سو مسترد تسوائی مونگو دا شرشم وائی تا شرشم وائی کوری وائی شرشم وائی پیج نہیں نا اسے انہیں پیج نہیں افغانستان کی خبر دیر شرشم مسترد تیل کیوں جی کن زیر تھے یا بنیا انہا انتکو مثقال حبت من خردل کداوی انداز دیو دانی من خردل دشرشم فتکن فی سوخرت الاویدا بند پیو ڈبا رکی پیو دیگا کی پیو کانی کی سخشل او فی السماوات یاوی دا دانا فی السماوات پاس مانو کی چلتا او فی الارض یا پزما کی یات بی اللہ رات لل بکی دے سر اللہ تعالی خدای نے نروکی گی او نا پا دے ڈبر کی دن ندی کی دل دا خدای را پارا سا مشکل دے چی بارے ناو باسی یعنی مانا دارا چی عمل دے کم زیم پروتی نیکوی اکو بدی چی دم رسمالوی لکہ شرشم دانا اگر بندے کاؤنٹیبلٹی دے پار اللہ تعالی را حاضر ہے ان اللہ یقینا اللہ لطیف بارک بیل دے خبیر خبردار دے او دا اس دی کمپیوٹر بنا دیر تصورات زمون دے پار آسان کر خود جس سے شہدی ورطہ فیڈ کا کہ پوائنٹ زیرو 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 ون بھی اگر ہم ملتا پکاؤنٹ کی رکھ رہا ہوئی کہ خطا کہی چھڑی روڑو کے شہدی مس چلانا نہ اللہ تعالیٰ فرمائی چھے اعمالوں دستا کم انسانی کمپیوٹر چھے قیامت پر بارے بڑا ٹول خائی کاؤنٹ کئی بے نا قاصل کمپیوٹر منیمم دفعہ لڑی گیا تھا نا دا ریکارڈنگ دشان ڈیجیٹل کے دے منیمم دفعہ آئے ہوئے 3 سیکنڈ رہے کٹ ہوئے 3 سیکنڈ رہے کٹ ہوئے نساہ ہوئے منیمم دفعہ آئے منیمم 10 سیکنڈ کے نا اس نیکسٹ کمیٹ چھے رازین آگا بیا لدین ایڈوانس ہوئے خب بیام قاصل دغل لڑی ہے یا بنیا او زما بچیا اقیم الصلاۃ قائم کموز وامر بالمعروف حکم کوا بالمعروف د جائز کار ونہا عن المنکر امن کوا عن المنکر د بدائنا واصبر علی ما اصابک اصبر کوا علی ما اصابک پا کار پا غش تکلیف بانے چی تا ترسے دلے دے پدی لارکی نوز انسان کی استقامت چی رازی استقلال و استحکام چی رازی دا سلور سیزن سب رازی نمبر اول دا منس پابندی نمبر دویم چی کم کار شرعن خدے پخپل کول او بل چاہتا اغت القین اول چی تیم کوا او درہم چی کم کار ناروا دے پخپل نکول او نورم داغین من کول او سلورم کہ دے باپ کسی تکلیف در بانے راگے باغی بانے دے صبر مظاہرہ کول نو بس کدا کردار چاہ پر کدا سلور شیگنا نو دا سڑے بھی امین آف سٹرانگ ویل امین آف سٹرانگ ویل منگور تو اولو العظم سو دا صاحب عظیمت دے یا بنیا او بچی ازما اقیم الصلاۃ قائم وموز وامر بالمعروف امر کوا بالمعروف پجائز کار باندے پشکار باندے ونہا عن المنکر
منک و خلق عن المنکر د بدینا واصبر على ما اصابك الصبر کوا پا تکلیف والے چرسیدلے تا تدے باب کی نوزدار تبولی کا چی امر بالمعروف او نهی عن المنکر داد امت فریضہ دا داد امت فریضہ دا دا ٹول امت اور دا سے سڑی دا پارا شرط سرے چھے سوک با امر بالمعروف کولشی او نہی عن المنکر با کولشی نمبر اول چھے مسلمان ہوئی لمبے شرط سرے مسلمان ہوئی نمبر دویم چھے دے بالے ہوئی نمبر دریم چھے دے کم شے خبر گئی پاگی بانے قدرت لری دے کولو دے خبر دے کولو قدرت لری دادری اتفاقی شرطو ندی بیا دا خو خبرو دا حکم دا پارا سخان شرائط نور نشتا خا خبر دا صدا زمینہ نگواری خا خبر خواه آر چاہ دار وقت کورشی صحیح اس کسی کلا خان مونتا ہوئی چھ غش میری تیکڑی دا سخرین کم انگر روڑای کور خوڑا لیوم دا خا خبر دا نمانگی رد کرو خنا خا خبر دا یار وقت کورشی صحیح کسی کلا خان معروف کر دیا منکر کے دیو دن میں سیف اللہ خان منع کول گئی صحیح بلکہ سیف اللہ خان بتیا منع کول گئی یا نہ گئی شیر شاہ بتی منع کول گئی وہی جو پسی زمان ہم بر رہا سی خدا چم دیز ہے اسٹاپ کا اگر بابا کال کر از وقتی ہم دین نکی بچے گم نکی آو کرنے نہ دا خو خبرو دا حکم دا پارا سخاص شرائط نشتا البتہ دا نارواو منکولو دا پارا سخاص شرائط دی غلط ہو لیکن دا نارواو منکولو دا پارا سخاص شرائط دی نمبر یو چی دا منکر با فی الحقیقت موجود ہوئی دا نارواو فی الحقیقت موجود اس مثلا آل تا دا قندار دا بار دا بزگرانو وطن تلاڑی سر تلاڑی دا بزگرانو اگه ویڈیو گیمز پی جنی نا پاگی بانی گیم لیج پی جنی او مولا سے اپل تا ہوئی چیزو ویڈیو گیمز دا منکول لخلق اگه پی جنی دا خدای بند دا دا منکر نای دا تسلی من تو بغستے نو فیل حقیقت با دا منکر موجود ہوئی نمبر اول نمبر دویم دا با بغیر دا تجسس نا ظاہر بھی تجسس میں نا کی بکی چور کے چاپسی اڑا گم چلے سکے دیکھ حدیث کی راضی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی چی مسلمانان و پسی شاہ تا ملگا چی کمزوری پیدا کی صحیح زکتو چاپسی شاہ تا اڑا گے افسد تا ہم تبا غفاسد کی داستالا چیسکول بسو کی دا با غفاسد کی وہ گڑ وڑ بے کی خراب بے کی او درہیم چرے دی منکول با پا آسان ترین طریقہ بانے کے انتیا پسندی بانے کے ایکسٹریم تو بنو سی صحیح لگا دیکھو گو رہا اسیو دے مچ بڑا ہول کیو رہے سر مچ بڑا ہول او بل دیز مارے بڑا ہول صحیح نوز دا مچ دا ضرورا چیزان دا فکے نو دا سے آسو ہے وردہ اگا مکسکوش اگا مکسکوش بور رہا خلاص کے خود از مریدہ کزان کلاسی رو کلاشن کوب بانے بے ہولی صحیح اس کتار مگز دا پارا کلاشن کوب راو آغستا یہ خدای خوار کر دا دا منکر دا فکولو طریقہ نا دا یدفع بل ایسا آسان ترین طریقہ پاگی بانے بدا منکر دا فکی بکم طریقہ آسان ترین طریقہ یعنی انتہا پسندی بانے کی پا آسان طریقہ آسان ترین طریقہ بانے بدا منکر دا فکی یعنی معنی دا چی سڑی سڑی تب ہو چی دی سڑی باندے زما خبر او مسر گئی نو اگر دا پڑک ورکولو سے ضرورت صحیح اگر تو آئے جیڑو فار اگزامپل حاجی غنی دا کار خنہ دے بس حاجی غنی دے پارا دا انڈیکیشن کافی دے بس کار خنہ دے او اگر بیٹ راش
صحیح او ستو پستر گیراو باسی چا جی غنی تو گورا ز خبر شویم تا بوی بوی زمون دا استاد لیو ونی شکل سنگا چلو شو صحیح نو از نیتر فساد پینا کی نو یدفعو دل ایسر پا آسان طریقہ ترین طریقہ باندے بدا منکر دفکے صحیح اس دلیل دفکول دا پارا وسیلی دی دولی که وسیلی دا دفع یعنی المنکر یا دا نحی یعنی المنکر چه منکر با سنگر کنٹرول کے نمبر اول دا قول کو تبا دا شے پا ذین کی ورچش دا ناروا دی ممکن دا چه غیی گئی اگر پا دی پوئی نیشی دا ناروا دی یا دا ناپوئی دا وجی یا چه خطائست دی نو دیتا وی تعریف پل منکر سوی وردا یعنی معرفی کے بے وردا تعریف پل منکر مانا چه دا شے با اور اون پی جنے وردا صحیح نو کہ غیو پینش دا ناروا دی استغفر اللہ دا خو منگر سمرا منگ دا خدا پتا نو چه دا ناروا دی دمان یو کسا دا آل کچار دلوی وسی نوی پرون ٹیلیفونو کوئی دا لابسٹر نو مای دا حرام دی وہی بھی استغفر اللہ من تو چاہتا نہیں دیوری ماں خود دل دل خوڑ لی تھی صحیح نو بس اس کا ماں آگئی تھی چھو تا لاب سے خوڑ لی تھی اس تا خوبی نا دا خندر شوی دا فلان کی شہر دیگر یہ بھائی چھو دا اداز بس آگئی تا خو منکر معرفی کا بس منکر دی معرفی کا آئیو گے بس استغفر اللہ دا نمبر ون نمبر دویم چی پدی پوئی چی دا منکر دے او ناروا دے نو پا ترغیبی انداز نصیحت بورتا کے پسنگ انداز یعنی تریٹ بنور کے پا ترغیبی انداز کنونسنگ انداز ترغیبی انداز مانا کنونس کول نمبر دریم دادا سی گریجولی مراد تھی نمبر دریم کہ پا کنونسنگ انداز دا مانا کی دو ممکن امکان نی نو لوگن دی با کلام کی تشدید ہوگی خبر با لوگن سخت ہوگی صحیح نو خبر سخت دا سی چی بیانو دا سی بندس را خود تعلق ساتر زان لآخرت تبا گول لی صحیح نو ساغا با دورو لیو قربانی نکی جتا تعلق نیان خلاص کی سالورم داور پسی داغین بالا مرتبہ تغییر پی لید چی دا غشی و پلاس بانے منع کی ان دا جا سڑے بوڑے بے نا دا غشی با دا مخیل رکی یعنی مثلا لکھا شطرنج بانے گیم بلنکو سیکھو تا شطرنج بھائی پو شطرنج بانے گیم بلنکو صحیح آگی پا دے پوئی دی چی گیم بلنک ناروا دے دا ورطا معریفی دے تا تم دا پتر چی کر نصیحت خبر ورطا کو ترغیبی انداز سرا نا کسختی ور سرا بس آ شطرنج روا وہ اترا کھا دا صحیح او بارے اردو ٹریش کی خود ڈیپینڈ ازنا چی بتا جائے کشی امر چې طالبان ور کړی هغه زما څخه ما پرو پیدا کی دغه مې چې د نه مې بار هغه پینځمه طریقہ تهدید به کې سمې کې تاسو تهدید اول وای تهدید به کې شپږمه طریقہ زان سره به اعانت غواړي چې هغه باندې یوازې ستا خبره او ستا تهدیدول هغه اثر نه کوي څلور شپږ کسان به نور هم ځان سره یوځای کړي چې راځئ نو دا دوه درېو کسانو ته چې لږ تهدید ورکړو ځکه د یو په تهدید شاید چې منع نه شي خو چې شپږه ته ورته جمع شي نو په دغه تهدید چې دا خو سړی شی خطرناک شي اوس دا د علماو منځ کې اختلافي ده چې دا کار به په اجازت د حکومت کې که بلا اجازت ده په اجازت د حکومت به کې که بلا اجازت ده
نو بازی علماء فرمائی چھے بغیر دی اجازت دا حکومت نے ہم کوئے شے خدا سے حد دبے نرس ہے چکم زیادہ قانون مخالفت کی زکا خوبتا رہا پارا مصیبت جوڑ شے صحیح او بازی نور علماء ویشی ندی دا پارا دا نحین المنکر دا پارا حکومت نے با اجازت خلی یعنی حکومت با خلق اپوائنٹ کئی چھے دار دوی کار دیں تاس سے ورطان کر من کر لیے صحیح چھے انکر من کر با اپوائنٹ کئی دے با امر بالمعروف و نحین المنکر دا ذوالفقار دے ورطان کر من کر لیے یا بنیا اوزوی ازما قیم سولاتا قائم کم ازوام رب المعروف امر کا ودج خکار ونعان الملکر امن کول کا ود بدکار واسبر علا ما سابق صبر کا وپا تکلیب چرا سید لیتا تا ان ذالکا یقینا داکار مل غزم الامور دا عظم والا کارو نسخہ دے دا لکم کارو نسخہ دے دا عظم والا کارونا عظم والا کارونا ساده پختو کې من ترجمه زموږ شیخ صاحب وی ان ذلک من عظم الامور الله تعالی وی دا کارونا سړی توپ کارونا دي دا کارونا سړی دا سړی توپ کارونا دي ولا تصغ خدک للناس ولا تصغ اما پر سوا خدک اننګي خپل له تاسو اننګي وای ها برخو منگورتا اننگی وائی ولا دوسرا غیر خد کا مپرس و مخبر دے لننا سے خلق دا دا اس دلہ دا سرہ چھو سن یو سڑے چھ دا سے سوکر رائش سلام ورز روکی ادے اور دا سے اگوی تا خو مخبر سو لے دے یعنی مانا چھ خفا ہون دے یا سمان نارضا ہون دے اللہ تعالیٰ وی بلا وجہ چاہتا مخ مپرس ہوئی بلا وجہ یعنی چاہتا نارض گئے اظہار بلا وجہ مکہ ہوئی ولا تسوى غير خدك للناس او مبر سوا مخبر دي خلق تا ولا تمشي مغرزا في الارض ازما كي مرحل بتكبر باني ان الله يقين الله لا يحب نخخ كل مختال الفخور حراكس مختال الجدي متكبر وي بحركاتو كي فخور المتكبر وي بخبرو كي دو كيس متكبر وي يو سڑي چه خبري كي ناغين اي پتا لگي ده خلوي فرعون ده او بل سڑي خبري نا حرکات چکے اگر پتا لگی دا خبر فرعون دے منگو دی چالتے ہو گورا وقصد فی مشکا میان روی کوا پتلک پاکے یعنی دیر تیز تیز ہم مزا دیر پر رو رو ہم مزا ذکر پر شریعت اسلامی کی ہر دا بیلنس مراد دے توازن اعتدال وقصد فی مشکا میان روی کوا فی مشکا پتلک پلک انو مشی اواز اتلو تا نوی یعنی مانا دارا چی میان روی دا جون معمولو کردوا پا ہر فیل کے سنگیا میان روی کوا یعنی دیر سہولت پسندم میا دیر انتہا پسندم میا یو خلقوی سہولت پسند بل خلقوی انتہا پسند دو دا دوارا دا خدای خوخت دی میان روی سشی میان روی وقصد فی مشکا وغضض من صوتک اراکت کا آواز پل دے یعنی دیر بلا ضرورت پتی اس تیز آواز میں لے گا یہ خدا چی فطری طور دے چی آواز تیز دے اس آگا والیہ خونشی کا بولے آگا والیہ نا یہ سڑے پر زور زور بارے چگے ہوئی یلنگ چی ہوئی برتا نو اللہ تعالی چی یلنگ مکہ ہوا وغض من صوت کا اراٹیٹ کا آواز پر دے اللہ انکر الاسوات یقینا دیر پد دا آوازن سخال صوت الحمی یقینا آواز دخر دے نرٹولنا تیز آواز دے رسا دخرو ارٹولنا مکرو آواز دے رخرا علم ترو آیاتا سنگوری ان اللہ چی یقینا اللہ سخر لکن مسخر کڑی تاستا سبجک کڑی دی تاستا ماغشی چی اسمارنو کی دی آچ پزما کی دی و اسبغا اکامل کڑی دی پتا زبانی نعم و نعمتو نقبل ظاہرتا و باطلا شکارا و پٹ نو بلا دیر نعمتو ندا سی جتا تی احساس دا بلا دیر دا سی تا تی احساس دیش دا چی کلا تا اغا مسک ندر تا با احساس شی یو سڑی تا ترغی احساس نہیں چی سو پوری ہارٹ ٹربل ورطا نہیں پیدا رستو ورطا پتو لگی چی ودا والینا سمر لوی نعمت دا اللہ تعالی یو سڑی تا ترغی پوری احساس نہیں چی میدے او سٹامی کے ارساز مئی چی بردنگ ورطا شروع شی پتو لگی چی ودا میدے کے در جویسیز
دا سمر نعمت تے اللہ تعالی یو سڑی دا دا احساس نہیں چی دا کڈنی سمر نعمت تے چی فیلیر شروع کی امتیاز سوزیدر شروع شی بیا پتہ لگی چی دا سمر نعمت تے اللہ تعالی یو سڑی دا ما احساس نہیں چی دا یو یو وشت سمر نعمت تے دا اللہ تعالی دا خو چی خولے بن شی سیو شی خولے بن شی وستی میں بار نر رو دی دے وی پٹاوے گم شلے گم دیو نہ بیا ورتا پتہ لگی چی دا یو یو وشت اور دی دا سمر نعمت تے اللہ تعالی دیو جی اللہ تعالیٰ وہی ظاہر نعمتنا او پٹ نعمتنا واسبا علیکم کامل کری تاسبانے نعمتنا خپل ظاہرتا و باطل اشکارا و پٹ و من الناس بازید خلقنا من آسوک دے یجادل فی اللہ چی دے جدال کئی عریض نن کئی فی اللہ پساد دا اللہ کے بغیر علمل بغیر دا علمنا ولا حدن بغیر دا ہدایتنا ولا کتاب منیر اب بغیر دا کتاب نا چرنا ورکا ان کے اس بیس ورسرنی اسی جہالت پر مخی کرے عریض نن کئی دا خدای دین کی اس بیس ورسرنی سب مخی کرے جہالت یا ایروگنس وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ كَلَّا تُشْرِكُوا اتَّبِعُوا اتِّبَاعَ كَيْمَا دَاغَ أَنزَلَ اللَّهُ جِنَازِلَ كَرِدِ اللَّهِ يَعْنِي الدِّين قالوا ندوي بل نتبعو بلکہ منگ اتباع کو ما داشے وجدنا غلے آباءنا چی مندلی دی منگا غیبان پلاران زمگا یعنی دخپل پلار دی کدر واجنو دا پلار دی کدر دین اللہ تعالیٰ فرمائی دا پلار دی کدر دین کدر شیطان لارے نمبر بن روانے اولو کان الشیطان یدعوهم اگر چی دے شیطان چی بلنور کئی دو الہ غذاب سغیر غذاب دا بلی دل کی اور تا ومن یسلم وجہو اچا چی سرنڈر کو سرنگوئی کو مخبل الاللہ اللہ تا وو محسن العدے محسن نو محسن پا مانا دا موحید زکا دا آلہ درجی احسان دے توحید دا آلہ درجی احسان دے توحید نو اعمال دا خپل قیمت پیدا کئی دا توحید پاکی دا باندے اصل عمل قدر و قیمت نشتا بغیر دا کی دینا دا عمل حس قدر و قیمت نشتا زکر دا سڑے کانٹریکٹ نہ دے اللہ تعالیٰ سر نو قیمت بس گوا لی دا توحید عقیدہ سجے دے دا خدا سر کانٹریکٹ دے یعنی مجھے دا کلمہ ویلے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نو چی یو پینی داون دا خیر پلا رکی ورگو نو ردی برا تا بدلہ ملاوی کی اس یو سڑی کدا کلمہ نہ دے ویلے ناقبہ یو ملین ڈالر لگئی ہی ویل گین نتنگ on the day of judgment because he will face the consequences of his faith and aqeedah wa'd khub promise de chere tawheed pa aqeedah o pa salih amal o bane da sawab da tara para aw wa'id pa nakara amal o nakara aqeedah bane da sada da tara para wa huwa mawsinun ahala ke de muwahhidu faqad istamsaka بالعروت الوسقہ دلاس لگولے دے پاغا مضبوطا کڑائے باندے عروہ مانا کڑائے او وسقہ مانا مضبوطا وَإِلَلَّا عَاقِبَتُ الْعُمُورِ ایقی خاص اللہ تا انجام کار دکارون انجام کار سپار لشوے دے اللہ تا نو اس پتہ ہو لگی دا چی انسان بخپل فکر بانے خیر کئی نتیجہ با اللہ تا ورس پاری نتیجہ بس گئی اللہ تو دا سے نا چی دے برے کوٹے لارا ٹوپ گئی وہ بے نتیجہ میں خدا دسپار لے چی صحیح سالی میں کتا کوٹے تا اور گئی سا کوٹے نا خوچے رکھ دا ہو ناروا کار دے پیرے پار کا تر تبایہ طرف تر آٹوپ نا تبا اسباب دنیا کے در خیر طلب کے نتیجہ با اللہ تعالیٰ دسپارے حدیث کے لازی پیغمبر علیہ السلام فرمائی چی احرس علا ما ینفعو کا چی کمشے تارا پارا جائز دے اور نفع بخش دے ناغے کی تاخیر مکوا اے کی تاخیر نن سبا پکے مکوا چھے سورہ ذرے کورا شروع بے کا ولا تعجز بزدلی مخکارا کوا ریزرویشنز ختم کا وستعن باللہ اللہ بانے امداد ہو بارا وَإِنْ أَصَابَكَ شَيْءٌ او کنتیجہ در دا ادر وی اراؤن رانا مخالف رانا فَقُلْ مَا شَاءَ اللَّهُ وَمَا قَدَرْ نبی ادغل توایا چھے دقا دا خدای رضا و دا خدای فیصلہ دا ولا تقل دا سی موایا لو ان فعلتو کزا لکان کزا و کزا کما دا کار دا سی کڑے وے دا سی بشے وے فا ان لو تفتحو باب الشیطان زکر دیو نتیجی در آتلونا بعد کچھرے ما دا سی کڑے وے اکچھرے لو شیطان لتا ایکسیس ورکے
خپل کمزوري شیطان ته ورخه سکه چې دې سړي عزم نشته بس دا سړي خو څو وخت هم ته خطا کوي شي ومل کفر فلا يحزن ككفر سوچ کافر ش پس نه دې فکر ملکه تعالی کفر دا غو پیغمبر اله دا مرجعو مونږ ته واپس دې دوی دا فنو نبو خبر ورکو دوی لا به ما حملو پاغا عمل چ دوی کړي دې ان الله علیم بذات الصدور یقینا الله تعالی عالم دې پاشه چې سينو کې دې نو متعو قلیلا مونږ ټایم ورکو نفور کو دوی لا قلیلا لغل دې په دنیا کې ثم نسترو ابیا ببوزو دوی الى عذاب الغليظ اغسخترین عذاب تا ولا انسان تو وقت تپوس کے دے کافرانو نا من خلق السماوات چ چا پیدا کری دی اسمانو نا اس مکا لا یقولون لا یقینا دوی بوئی اللہ قل تورت ہوا ہے الحمدللہ بیا تعریفون ٹول اللہ ندی بل اکثرهم لا یعلمون بلکہ اکثر دوی بخبر